وا د شملو وطن تراشه چې شملې درته په سر کړو ترنا د ستور راوړاو منګ به وینې د زړه درکو ستړي مشه په خیر راغلی دوستانو یو ځل بیا خراغلاس درته وایم ښکلې دیرې ته او داسې دیرې ته چې نن دا دیره به تاسو ته ډېره په زړه پورې وي څنګه به په زړه پورې وي نن را سره درون ښایسته او تکړه ځلانده ستوری په پښتو مین په افغانیت مین ښاغلی منتظر خان را سره د کوزې پښتونخوا څخه راغلی د هر څه نه مخکې منتظر خان تاسو ستړي مشئ په خیر راغلی د خپلې دیرې ته السلام علیکم ټولو ملګرو ته دیرې والا ته ټولو ته سلامونه ټول افغانانو ته زما له زړه تل نه السلام علیکم ډېر مینه ډېر خلوص وعلیکم سلام هر کله راشي ښکلې دیرې ته او زما سره مکمل ټیم اکبر لالا تاسو غریب الله لالا تاسو هم صادق لالا تاسو سلیم لالا ټول ستړي مشئ په خیر راغلی ډېر لیواله ما یو ځل د اسپندیار په دیره کې هم ویلي ول چې منتظر لالا به راځي او منتظر لالا نن راغی پاکه سره نن د خوشحالۍ ځای دی داسې د خوشحالۍ ځای دی چې زه خو یې لیواله لیواله وم خو ډېر د لمر تلویزیون لیدونکي به هم لیواله ول چې کله به په دیره کې دا راښکاره کیږي نن خوشبخت دا نه راښکاره شو سفر څنګه په خیر تیر شو ډېر ښکلی و ډېر زبردست چې راوړېدم نو هم ستړی مشي او په خیر راغلی هم دغه شان ستا په شان منتظر لاله په هر ځای کې نو خوشحاله مې یم او سفر مې ډېر ښکلی و ډېر زبردست سفر مې افغانان ډېر ښکلي دي او ښکلي خو دي کوزې پښتونخوا خلک هم ډېر ښکلي دي او ښکلي دي ځکه چې ښکلي دي نو ښکلي په ښکلي مساوي کېږي نن په دیره کې ناست یو د نه یو مساوي جوړه شوه که نه تازه ما ومنله ما ستا ومنله بالکل ته له ما ځه روزه له تازه دیره څنګه ده ډیره ښکلې ده ډیره زبردست ده ډیره ښکلې ده منتظر هغه وخت منتظر شو زما په یاد مور مې وویل چې دا نا وخت ګرځېده پرې ده څوک به دې مړ کې وای بالکل لالا نن په دې دیره کې د اول سر نه دا سندره درنه وورو څنګه دې خوښه ده پس به خبرې کوو د کلي او د بانډو خبرې پاتې زما ستا دوستانو زو د منتظر لالا څخه به دغه سندره وورو زما راغلو میلمنو تاسو هم ستړي مشئ دیرې ته او ښې تشویق کوي او چې د قام په نن مړ د شما ملګرو وای چې مې ونه ګورې مختفا کپن کی مور مې ویل مور مې ویل بسته نا وخت ګرځې د پریدا مور مې ویل مور مې ویل بسته نا وخت ګرځې د پریدا سوپ دی ملکی زار سوپ دی ملکی سوپ دی ملکی دا جنې مشبورا کلا پریدا مور مې ویل استنا وخت ګرځې د پریدا ارسلے چل زکوی
چرته سوخ مړ دی نکی زما ګلاب نور د اجرو نور د اجرو دمه پلونو کې ناست پریرا نور د اجرو نور د اجرو دمه پلونو کې ناست پریرا چربانگی پتی خوشو تشو
منتظر لالا جی ادي سندر مینوال زمنګ ډایریکټر قیس جلیلی ده مننه کوم چې زما او زمنګ نور مشانم دی موجب جانم دی ډیر زیات مینوال او ماما مال ته ډیر زیات خوشاله نو دا دې دوتم ډالی خو بل خصوصا هغه خیره کې هغه ټپی وو داغه مور او پلار ته ډالی څنګه بالکل او هم دا خوند وکنه دوستانو زوی ولنده شانته د میته او د مینه بعد موږ سره پاتې شي زمنګ منتظر لالا موږ سره ده چی باندی اڑی ستاد مخ پتنگ ما منی جس تکڑ ما راخ لے پیرو اس میں پیرو کے لاس وخا چی باندی اڑی ستاد مخ پتنگ ما اس میں پیرو کے لاس وخا چی باندی اڑی ستاد مخ پتنگ ما پستر گو زدہ ڈیرہ کبرا زکا چہی ریما آغا حال میں نشتا خورو کس پی ریم زان من خلولے ستاد چنی پور وزان من خلولے ستاد چنی پور بات بمیو نسیار استاد دروازو اس میں فیرو کے لاس و خچ بادی اڑی ستاد مخ پتنگ شکھان ڈیر ما شکھے ڈیری لداستا پشانستا
پلیو وفادار نہ زما پشانشتا پلیو خدمتگار تسانی لیلا ہے او زسانی مجنون و تسانی لیلا ہے زسانی مجنون او خد چ شہید کڑ مستا زلف منگرو اس میں پیرو کے لاس وقت چے بادی اڑی ستا مخ پتھر کے ماں میں نے دس تکڑا مارا ہوئی پیرو اس میں پیرو کے لاس وقت چے بادی اڑی ستا مخ پتھر کے ماں پکور کی اون نش مزار پس ما تا مرگا مینا تا پلیار اون اکڑے دل برا اے دا سڑکی سرا وہ اون اکڑے دل برا اے دا سڑکی سرا روخ دا ملن جان دے تا تا پزارو اس میں پیرو کے لاس و خچے بادی اڑی ستا دا مخفتن لا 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 واہ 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 ڈیر زیاد خواندے ہو ڈیر زیاد خواندے ہو منتظر لالا چیسا دے پزڑے کے انہوں نے دیرہ کے ٹول رہو ویستا آوائیم بلکل وائیم دیرے تک وائیم خواب خاصا تس دیرے دیال تم کم زیکی ملکان کے توسیے گی فکر کو آو دیرے شتا خو امدہ دے دیرے خوندونو حل تم دیر دیر زیاد دیر خوندونو دیر زیاد خو دا وچ دے دیرے مین زیاد ونو زیر رو بلا لما دا دیرہ کستا زیو اندازم از دې بالکل او خپل وطن دې را کې استاد خالیو او زه چې څومره در ناورم لا کم دي زم چې نور هم در ناورم څنګه بغزاده دانش نخ کاریږي او خان خبر لري کني لري او لرم خبر څنګه دی هغه خپل سور کې دي شکر دی ټول خدي ټول خدي شعر او شاعري څنګه روانه دلته بس خو بيتا چې بچاري د شعر خو بچا دی هغه کنه او سو خبر راځي هغه له خیره ان شاء الله راځي به خمه خبر راځي چې زرا له مجمع غون د لا بوې سړی راغی خو خیر خلک دې خمه خبر راځي دا ډېر پوي سړی نه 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 تا چې دی وطن ته بدرنه سترګه کتلی کنه دا زمو وطن دی دا زمو وطن او هر کله راشي همیش راشي نو دا څه بکاو منتظر لاله جی خبره بلګې لګې کو اسې خډې ری موسیقي بزیات او رسنګ صحیح ده بالکل پلی سبحانه بد یو غزل درولاندې کوم امید لرم پټولو مرګرو خو لګي دوستانو زو دغه غزل د منتظر لالا څخه باورو څنګه چې د نور غزل یا سندر تاسو ووري ډیر خوند وکاو د غزل څخه هم تاسو ډیر زیات خوند واخلئ دوستان په ویاړه خېچا کې وای ورته لمحه لمحه جانانا د قیامت نکمنا او سزا دا بیلتانا دا آخرتنا کما نوا نو کون سی نمانی خو آخر یو زل بے ہوئے او چی من دا بیدا عبادتنا کما نوا مونگ دیو بل جدا شپی کڑی دی مونگ دیو بل جدا شپی کڑی دی خو مونگ شریکی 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 شو گری کڑی دی مونگ دیو بل جدا شپی کڑی دی مونگ دیو بل جدا شپی کڑی دی شرکی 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 شو گری کڑی دی خمو شرکی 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 شو گری اولا لا لا
داسی لوب کوي کنا پمای داسی کانی کړی دی او کنا پمای داسی کانی کړی دی خمو شرکی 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 شوګری کړی دی خمو شرکی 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 شوګری شرکی شوګری کړی دی هم شرکی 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 شوګری او لا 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 دستا مین پن ماتھی گی ابھی دستا مین پن ماتھی گی ابھی دستا مین پن کنی نو ڈیرو ستا پیخی کلی دی او کنی نو ڈیرو ستا پیخی کلی دی شرکی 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 شوګری کړی هم شرکی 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 شوګری مونږ یو بل جدا شپې کړی مونږ یو بل جدا شپې کړی هم شرکی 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 شوګری کړی هم شرکی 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 شوګری وا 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 منتظر لالا جی کور زندگی وخت سات پس کارونو باندې تل بوخته ډیر خپل ژوند ملي او د کلی ژوند ملي الحمدلله خپل ډیر غټ کام لرم زبا کې پټولو کې کمزوري مو پټولو کې نه پویم او ژوند مړي خپل دی په دعا کې مو بسره سمرخه دغه شغل نه غیر په نور څه کارونو باندې بوخت الحمدلله سره شته شکر دی او روزګار شته ښه ښه کاروبار سر برابر دی شکر دی نور شته او جی هغه څه کارونه کوي هغه خپل بس داري خپل خپل کاروبار دی دکانداري کوي سو خپل گاډي چلی سو سکه سو نو ته چرته لي خپل ارجان باندې ځان سره واستي او خوم دي ډیرو ډیر ځا شوقي ده خبره ها والله چې په افغانانو باندې مړ دي زما خپل ارډر قطر دروانو ما دا قطر نه مې وته وی مې پرې پن کې کاروم نه لري قاری کې مرتا خو مې ورته وی مې قطر ته زما افغانستان ته بیا زما ته وی چې یار قطر ته روسته لړ افغانستان ته مخ کې لړ په بیا ډخه چا کې وای دوستانو زو دوستانو یو لاندې شانته د میتا او د مین آباد موږ سره پاتې شي د منتظر لاله خاصه سندر وبل هموري کلی خانم
زد قیس عبدالرشید سکان و سیما زد قیس عبدالرشید سکان و سیما خویاشو بس پنوم باندی ابخانیم پختانه یو زه تر ټول کی زه تنها ده دغې ورځې پرمانم ورپسې ساسي زما اوښکې د چشمانو کډې یوړې زموږ د کلي نه کوچیانو سے ساسے زما اوخ کے تے چشمانو کڑے اولے زموں تکلین کوچیاں کڑے اولے زموں تکلین کوچیانو خار اغله سله چې تاسو معلومه ده چې زمنګ کوټه یا زمنګ ګریتا یو درون مل مرازی یا زمنګ هواد ته یو درون مل مرازی هغه منګ نازو پس باندې نازو ما ویل چې د شملو وطن تراشه چې شملې در تپسر کو
ترانا دے ستور روڑا و منگ با وین دے زر در کو دوستانو تاسو هم چاکی وی ادرے گئی او منتظر لالا تاسو راشی دلتا دلتا راشی دامی کوا هم په ویاړه خیچه کې دوستانو هر کله راشي منتظر لالا مننه مهرباني دا په هر څه باندې قبول کا دا بس دا زما ټوله پښتو لا واسه دي مننه دا تاسو چې کوم مینه زما سره وکړه ډیره مهرباني ډیره مننه الله دې تا خوشحال لري مننه مننه تر او تازه اوسېږي غږ دم دسې تازه اوسېږي تر څو خپل مینوال ډیر زیات خوشاله کې هر کله راشي زم به ولې باندې راځم او دا تاسو خپل کور دی ټول افغانان تاسو سره مینه لري ډیره زیاته نو همیشه زه مدسه بوکو یو خسته سره باندې ووره دوستانو زو د منتظر لالا څخه پسره پورې سندره ورو تاسو مخه تشویق کړئ اړو مې درې ټپای چې زما خپل ټپای چې زما له پښتنو سره چې کوم مینه ما ځای راکړي دامی مان دامی گمان دے اریو پختون بچے میں جان دے پختون خواہ میں سر قربان دے زما جانان زما جانان دے غماست وائے چی خلص مخوز وینا او زما زوانی لتا نزار شاہ امی پنگڑی لتا نظار شا یار اس پر لی لتا نظار شوائے دنیا تیار دسر ہزار شا دنیا ہمیش ویاران کل کل وینا اجل چا الواد نہیں اللہ دے ابو الواد بر کدا ما بھوتا ڈالیا کڑے دا زری زری اسلام میرا ٹھول کے لاس میں کلے ٹک پنگڑی را ٹول کے دا پختون خواس پر لی را ٹول کے مالا پردی بچی را ٹول کے زپی دخ پلو بچو مینا ماتا ہما زما پخلا بستا نام بی کمی پہر وطن کش پوی ملکن کا چار صدوی پکا بلو کانو تلوی چی دشلی دلی آرے بیا تلی بندونا سپردی امال لگ رنگو نراکا زتی تصویر دخ پل جانا جوڑو یو سو تازہ تازہ گلو نراکا زتی تصویر دخ پل جانا سپردی امال تصویر تخ پل جانا جوڑو یو سو تازہ تازہ بولو نہ راکا ستے تصویر تخ پل جانا لاسے دعا تکڑا ہو جانی خدای خبر سوک دا خدای غواری خدای خبر سوک پزلکی نغاری الک مچے چی چلے جاری جنے خامار چی چلشن دا خنداشینا او خال چی داستا پزن پروت تے ہیں دبیل تن لاس کے چابک پروتے غم دا جانان میں پسر پروتے پا مخمستا دا خلی چا پروتے پا کور کی وائم چی دا سپونے دے مینا ستا
ستپی غرون می جللی تولش پا دا اسمان ستوری می شمیدلی تولش پا ستپی غرون می جللی تولش پا دا اسمان ستوری می شمیدلی تولش لا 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 خوان دی وکړو منتظر لالا ښایسته ټپې وې او ښایسته سرو کې ول نن ښایسته دیرم ده خو منتظر نور هم ښایسته شوې ډېر خوان دی وکړو تاسو یو ځل بیا تشویق کوي دغسې زه دوستان یو لنډه شانتې دمې ته د دمې نه بعد موږ سره پاتې شي زموږ دیرې اخري سندره پاتې په زړه پورې سندره موږ سره وکړو ده هم ستړي مشه په خیر راغلی ښکلې دیرې ته او د دیرې اخري شیبو ته ځکه چې زموږ دیره په همدغه ځای کې نور پای ته رسیږي دغه دیره کې موږ نن خبرې ډېرې کمې کړې او سندرې مو د منتظر لالا څخه زیاتې واورېدې خوند مو کو او دا څو شیبې په موږ باندې ولا یو ساعت کېناستو دا یو ساعت درې دقیقې تېرې شوې نو موږ چې څومره اورېدلې وی خو لا هم اوس کمې دي انشاءالله بیا دا وعده کوو چې بیا به راغواړو بیا به خپله هم راځي او منتظر لالا دغه لمر تلویزیون ستا په خدمت کې دی خپل مینهوالو ته خپل افغانانو ورونو ته او خپل مسلمانانو ورونو ته څوک چې په هیواد کې دننه دي څوک چې د هیواد نه بیرون دي څه پیغام لرې نو مهرباني وکړه بس پیغام زه نه پوهېږم خو پیغام لومبی زما پیغام دا دی چې یو بل ته کنځل مه کوی اکثر داسې ډېری ناپوی زه د هغې خلکو ته هم دا وایم چې دا ډېر خواږه خلک دی زه پرې لاره رالم دا ما نه محسوس کړی چې یاره زه یو بل وطن ته راوړېدلی یم دلته هم هغه خلک دی هلته هم هغه خلک دی نو د فیسبوک په ذریعه یو بل ته مونږ اکثر زموږ ناپوهه خلک چې کم دی کنځل کوي یو بل مکن زیاده یو بل د زړه نه خیال ساتي د زړه لګن د انسانیت نه قدردار چا کوي امید لرم الله به زموږ هر یو لار روښانه وي ډېر زیاته مننه کوم راتګ دی زموږ په لیمو همیش راشي هر کله راشي دروازې خلاصې دي راځه دا ډېرې په تاسو رنګینې کېږي دا وه زموږ د دغه اونۍ ښایسته ډېره که تاسو چېرته غواړئ په دې ډېره کې دا نور دوستان هم برخه واخلي د راتګ طریقه ډېره اسانه ده زموږ د واټسپ شمیره ده 0 1 9 9 1 5 9 د سکرین په وړاندې ده او تاسو کولی شئ خپل دا لمبر یاداشت کوي او خپلې ویډیوګانې موږ ته راولېږئ الله دې وکړي چې دغه ډېره ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي تر بل ډېرې پورې ما عبدالهادي صافي ته اجازه راکړئ تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم خوشحاله او آباد اوسېږئ د منتظر لالا اخري سندرې سره به موږ ستاسو خدای ته ځو خود غرض چې دی یار شنو یار نه دی بی غیرت کدی پلار شنو پلار نه دی چې بنگار د حقیقت نه لري تار کې د ملنګ لاس کې کوتک ته ستار نه دی ترڈال چی پا غزان کی بہر نشی زیب زینت تے حیدری ذوالفقار ندے او چی امبر پخ پلا نشی جوڑا ولے تش پا پوز تور ولو لوار نا چما په بدی زنګ وینا ود خالی لونګینا سبب زوړ چما په بدی زنګ وینا ود خالی لونګینا سبب زوړ ود خالی لونګینا سبب زوړ
زما نصیب کې جانان نشته وته خانی لونګینا کدا تاویز مزه مولا په خاله کلمه وته خانی